په اوله شپه چې کله بمبار وسو امریکا د کندهار میدان وشت مستند چې کوم ځو کې مستند چې خرابو زه کور ته رالم دی لانه ورغی څه نه وم بیا من اتکلن وځه نو وروسته دې ډیر وزن دې او د حالت هم داسې سره اشتراري معلومات دي بیرته زه ووتم چوارلم د مجاهدینو د مشرانو ملګري سره ټول ټول کېدل او دا حالت داسې وارخطایي او د اضطرار و نو دلته معلومات راته وسول چې داسې واقع پېښه شوې ده او داسې مشکل دي امریکایانو کلک کړې ده بیا موږ کور ته راغلو په کور کې په یو کوچني سراچا موټر کې سره ملګري سو درې سکور موټر او نور هم زه خپله دته سره په موټر کې وم له دې ځای څخه ولاړو زموږ پخوانی یو ځای و هلته د چینایي شپخانې سره په کندهار کې هلته ولاړو هلته بیا ملګرو دا مشوره وکړه چې دا ځای خو ډېر خطرناک دی ځکه ډېر وخت اوسېدلی کېدای شي د امریکایانو دخوا تر هدف لاندې راشي له هغه ځای څخه بیا ووتو سنګیسار ته ولاړو سنګیسار ته چې ولاړو د سړک پر غاړه د حوض مدد سره دلته یو کور و دې کور ته ورغلو موږ کوچنیان وو ټول کور ته دننه ولاړو کور خالي وو څوک نه وو پکښې کې بس بیده شو زه بیده شوی وم چې راپورته شولم دا داری را باندې پرتی دي سپیر بل خلک نو دی ویل چې راوځي شته نه چې مو په چې سپیر دا وي د کوم بار په دغه وخت کې دې ته تعقیب لاندې وو دا موټر چې دی وو دا موټر یو وشت وخت چې دې ته لاس کې د مخ دې موټر سره خراب شت سل دې ته یو واري وو د دې ځای څخه بیا مو ځای بدل کی بل ځای ته لاړو یو کوچنی مسجد په کوچنی مسجد کې سره راځو چې تاسو ټول کور د کوچنیان ټول سره راځو ځای دی کوچنی مسجد د نن په برنډا کې دی ولاړ دی چې ممکن ور سره دي زرا وتلم په داس یو وختایي حالت کې ومه تیاری هم ګرځي بد حال دی تور کړی تر کور شپه ده ما دې تر لمونی ولی ما ورته ویل موږ غاغا ورته ویل ما ورته ویل غاغا ته مه ځه راسه ځکه دی تعقیب و تر دغه لاندې وو په دغه وخت کې دی ورڅخه جلا شو دی جلا شو ښار ته ولاړې موږ همدلته وو څو شپې بیا وروسته بیا بل ځای ته ولاړو خو د دې په ښار کې څو ځایه مو تغیر کړله بیا موږ روزګان ولایت ته ولاړو بیا دېر ولاړ څه نور ولاړ چې دغه ژوند مو زندګي وه دا شلکال په دغه ګړي چې زه دی سره جلا شوي وو هغه وخت ما دی ولیدي چې دی وفات شو دا یې صرف او صرف د دې لپاره وکړل او دا تکالیف او زحمتونه او دا پردیسي او دا مشکلات یې صرف د دې لپاره یوړل پر ځان باندې چې د پردیو غلامي نه منله او غیرت او ایمان یې دا تقاضا وه چې دلته باید اشغالګر ځای ونه لري دلته باید د نورو هیوادونو قوتونه موجود نه وي او دلته باید یو آزاد خپلواک او یو اسلامي نظام وجود ولري چې هغه د ټولو افغانانو یو تقاضا ده نن الحمدلله شل کاله وروسته د دوی هغه ارمان او د دوی د هغه تکالیفو په نتیجه کې د بې شمېره قربانیو په نتیجه کې الله تعالی موږ ته اسلامي نظام را په برخه کړی دی دا یو سره راټول یو او الحمدلله یو شرعي اسلامي نظام دی